اول حمد دے د پاغنی سبحان او چ مالک دم دز مکی داس مان کل شیائی پتس بھی سر گویا دی ہر یو کاری دے قدرت سر آیا نا نو د یوسف علیہ السلام کی سشور و شوا او عالم ندی قسی تدی حیران مسمع صورت فصورت یوسف دے دول سما سپار کی د قرآن نو د دنیا خائس چی واڑا کرا جمع او بیاتر لسی سیکر جوڑی پا میدان نو ہوارا حسن زان لد یوسف دے یوی صدا تقسیم شوی پا جہانا نو پیغمبر یوسف یوش پولی دخو با او پلار توائی تابر غارم دا پرسان ما یول ستوری اولی دل پا خوب کے نور سپوک مئی میں پکے اولی دل یو شانا ندتا زیب سی دب دوی کول ماتا او بابا جان پا دے خوب شو میران ور تپلار یوسف علیہ السلام آئے پل رونو تا دی خوب نکڑے آیا نا نو دا خوب نو پا مانا بڑیر زر پوشی او پاک اللہ با دکڑی غرائے پا جان نعمتو نبا پتا با دی تمام کڑی پا دی خوبی سو خبر نکڑے پا دانا نو کم وقت لار تایی چی خوب بیان ولو او پا دلیا بی بنا دل شلو خزان میرا نئی میو خوب دا دنواری دلو آئے چی ما خام کور تراغ لال فرزندانا نو دی بی بیاری او فرزند بیانو کو او دی دکار شدی سرے لکالو آئے نا رنوی اوی یوسف علیہ السلام آئے دے زمونگ پلار تا دیر بے ادگرانا نبی دا قتل لے بلشت دے تدبیر آئے او بس دا دی پا پلار پا منگشی میرو بائن آئے دا تجویز دی پا خپل میں اس کی جوڑا ولو آئے چی شیطان را غیر پا شکل دا انسان آئے لئی ابلیس اکڑل تقریر دا دوی دا پارا او دے پا کار تاسو لمر گوئے دا قدر دائن یو دانا مدد و دا یو رو روئے مساتی اکڑو زان سر پلانا نو آئی دوی تا چی قتل پا کار ندے او ور گزار کئی کوئی تا دکن آئن کدے قتل کلے رن دا میں وارے شرمندہ بشدہ شرپ میدانا نو خلق بوائی دازا مند پیغمبر دی او عاملس برات وائی قاتلان صبح پلار تا پزارو ملتنو فدو کبئی دا پلار کنو روانا نو متفق شٹول دا دفدی تجویز او پار کار کی دالا وی امتحان پلار تا کی ناسل پا منا پا دب ورت وائی چی مونگستایو فرزندانا نو یوسف رور مونگسر اولی گس بالا اوی سادت با موند دائی کوران رنگ پا رنگ میوی با موند سر اخرو سیل دا پار دیشی مونگسر آروانا نو ور تپلاوی چی یوسف در سر لارشی او زبا دیر کون پا دائی پسی خفگان زیاری گمچی دی بشر مخخری یای با تاسو طول ددن غافلانا لدی زامن ورطوی چی بابا جانا او یو ضرب ورطن رسی نقصان ورط پلاروی چی زامن وارے آئے دا یوسف پاک مائی کوئے پرسانا نو حسی میں چی دا خبر پر اختیاشی او رب سوزی میں پورا کی دا اجران دے زامن بخوڑ لی قسمنا ورطوائی پا منگ مکا بدگمانا
نو غرز دا چی دا پلار را روان کو او دا یوسف نبی دی رب شی نگا بان هر یا رور بسور او پو گبان دی او دا پلار مخ کی ور توائی زار قربان نو فرشتوی چی گدور از مرو یورو او نزار اکڑا ملائی کو دا اسمان اے گلاب دا خوگ کس بیان کا خوب امت تا دا نبی آخر زمانہ شی یوسف روان دا پلار پا اجازت اوی ویس پارم دی پا پاک رب لیزات پیغمبر یوسف خبر ندے دا زانا شوی دیور تا درنو مسلاتا نو چی دکلی نئی دیر لر بہر کو اور آخر شوی پری وریا زید قیامات بے بدی ور تکی خلی پسر باندی لوی از میختو دا اللہ رب لیزتا نو پا زنگل کی بای منڈی ور کولی او دیر از دی پخ پوکی لارل دازر آئیت او سندیر ور تور کرے زر جلالو چی خورو پا تمام جہان سی فتا نو دا لسرو میرانی دا پیغمبرو او زکا گیر شد خائص پا مصیبات یو دیاو پا دی طولو کیو خیار پلو رونو تے اوکڑو نسیعتا نوار توائی چی مادا فی سلو کا او چی رسوا بشو ددائی پا حلاکات لکا مخ کی چی ما کرے ہو بیان دادا مرک تجویز دیستا سو غلطا نو دیوی نا باندی میں اکڑے اتفاق او حسین چیرات جوڑشی مصیبات دا خبر شل طول تمندورا اگا کیگی چیس لکی پا قسمتا نو آگا دمی کمیس لرکلو پیغمبرنا او پلاری نشتا چی اوکلی حمایات پا شرکی کوئی تور گزار کو او سمشتا کنان کی آگا عمارتا او دا کوئے پشمار ویا گزا پخ کتا او ہم یولوی گٹ پا کی پروت او سلام آئیت چھے کم وقتی کوئی تا ورزا ولو او یوسف دی رکل دی رنو تا ملتا نو لیکن دوی دا دا خبران منلا او ومندل دوی موقع دا غنیمات چھے اللہ چا سر ملشی غم سدے او مخی اگور ای کارونا دا قدرتا نو پیغمبر دا کوئی بیخت ور را روان دے او جبرائیل لی گو پاک رب لی ذات پا قرار ای پا گٹکی نولو او ور پا غالے کلو کمیز دا دے جلتا نو دا کمیز دا ابراہیم علیہ السلام او پاک اللہ ور تور کڑے او فضیلات او یوسف علیہ السلام فلار تا دیر گران ورتے ورکل دا کمیست برکتا نو دا تاویس پشکل غال کی پروتو او شپکار ورتا پا وقت دا ضرورات ہم خوڑل یہ قسما قسم تا منا دا اللہ پاریو کار کی وحکمتا نو تیارا کوئے دد پتلو باندی رناشو او خامارانے تابے دارا او دخد مائت داخو پرے دوس درنو آلے گورا اور دل میں دارنگ دے روایتا نو یو بچے دید چیلائی کلو حلال او کلو آگا کمیسی وینو او کلت پائت بیا آگا کمیس دیرا اور لخ پل پلارتا او ورطوائی منشو تاتا ملامتا نو پلار تا دیوائی چی منگلو بی کولے او یوسف زان لجدا ناست و نیک سیرات چی واپس راغلو دے شرم خو خوڑلے او دروغن دیوائی تاتا کی کتا
نو پلار توائی دا قمیس دا یوسف و اخلا او حی افسوس دا چیو سنگا سخ سغات پیغمبر قمیس دا دیرو جڑل زیات او ویل دا خپلو لاسو می درکلو لرخو ستا نبیا یہ اوائل چی دا سنگز مرے دے او چی قمیس پی نو وے سلامات قمیس ندے سری شوے پیو زائیں کی آئے او کلیو سفیتری پا کم طرف چتا نو دیزا منو بخوڑ لقا سمنا او لی ازمی خدا اللہ رب لیزائت دار دا منو توائل چی پتلوار او دا غشر مخمی آزر کلیو پا خدمتا نو شل روان دکلار گردی پا زنگل کی او یوز مرے او نیو لٹ کی پا اکمات لار لی راو سور تو آئی بابا جانا او دخوڑ لی زمون رور دین ایک سیرتا نو دز مری نتا پو سکڑو پیغمبر او تاز مازوی دخوڑ لی او پا کمیات دی آقوب علیہ السلام پا مخ کی جاری او حق شر مخلو گویا رب لی زتا نو ورتے ہوئی چی مو خوخی دن بیانو او حرام کڑی دی اللہ پہر سغات زرات لمدے او دوز بیمار پر سیلا او دی پلار کیونی ام پا مسلاتا نو آگا دم اکلوز مرے دبند اخلاس او ویڈیر زیاد پیغمبر شانو شوکات چی کم وقت دی دا خبر مورے دلے او دوبار بیا شد پلار مخ کے ملامتا نو دیر خفا دلگیر یاقوب علیہ السلام او ورتے جوڑ مکڑو ماتا مصیبات تا سخ پلار سوکل دروغ جنو او سبر غارم زدر ابنار سغتا نو ہر اورات بدی رات لے دا کوئی خوالا او چی کوئی کی دا یوسف دے سالات یو کاروان یمن لمی سر تروانو اکی دا غبچش خبر پاکی کتا نو چکن آن تک مخدوی رسی دل او بوس کلو تیرا غی ضرورات سڑے لار دا کوئی پا غاڑ کی ناستلو او ضربو کئی کل ورخ کتا پا جرعتا نو جبرائیل علیہ السلام یوسف تا ہوئی او دیبو ککی کی نڈیر پا محبات نو دا جبرائیل امیل پیدن پیغمبر او کی ناستلو پا بوکا کے سلامتا نوچے وات پسر غسڑی بوک اکڑا پورتا او زیادی دلی رنا گانی درخمائت او آزا غسڑی اکڑو ناگہانا او یو حلق دچ خیست دیر نہایتا نو سو دا گر غدم پٹ کلل پا باکی او سو خبر ندی دد پا فضیلات وائیو بلتا چی دا خوب بشر ندے او ملے کرا تخکاری گی دا جلتا نو دائی خیالو کدی نورو خلقو اولی دا او شی ملگری بزما پا شراکات پا دے وجہ اکڑو پڑ دا کافی لینا او معلوم ندے سو دا گرتا کیفیتا نو دیا کو بلے سلام دستر گتورو او سخت و پخان دان دا نبوات اے گلاب کافی لی باندی بخر شی آئے او پیغمبر یوسف پلغند کی متا چی یوسف نبی اکڑلو را بہر او بیائی چی غکڑی چی داد یو بشار چی یوسف کم سودا گرو خست لے او انا مدد مالک بن زارا نو شوروان دا کافلی سر پلار او لی ازمی خود بادشاہ دا بارو بار دی پزے پی دا چی مصر تروانوی او شو پا خوب کی زلیخ تا پا نظر آئے
نو کی دا غد دا زلیخی وارا حالتا او خوب کی ولی دیوسف نبی حضرات پتے موس کی دا بادشاہ لور واسینا او دا خائص بھئی ہر چاکو صفتا نو ولی دی خواب پیغمبر دمر خیستا پاک اللہ ورکڑے او دا غطا قائت چھ بے وارا ولو مخ پا کم طرف او شورنا بدے او رس پا مسافتا نو زلیخا شل پا دباندی آشقا او شواف و خور پا کلی او پا مالا آئت خوب کے او ویل یوسف علیہ السلام تا او نم دی صدے کوی چرتا سکون تا نو ورتے اوی چی نام می دا عزیز او مصر خار می دے مسکن دا حقیقت دا غا وقت کا فلم مصر کی داخل شوائے او خیال کا اس نظارو تا دا قدرت آئے نو پیغمبر شلو داخل دا مصر خار کی او آورا اس دا زلیخی بی بی آلائت لار توائی خام خواب زو دی گمائے او ختم شل زماوارا شکایتا نو غارم زلطان مصر کی عزیز او شد عمر انتدار بمی غلائت لار دیر پا دی خبر شو خوشالا او عزیز مصر تیو لے گلو خطا نو وہ عزیز بداغی سڑی لقب او چد چابو پلاس کی وزارائت او عمین عزیز مصر آگا وخی او آگا کی گی چیسی لکھویں پا قسمتا نو پا جواب کی عزیز اکڑو لو انکار او چیز اما وعدت نیشت دے آجات لیکن نو اب دا باچا بی عدد زیادو او زلے خیوی باکی نوارم مولتا نو یو تر پل آخر دوار را روان شو او شلار کی دا دوارو شراکات زلے خی چی ولی دا پا جڑا سر شوا او وی ویل دان دے آغا شخصیت لو آخر دا چی دا وعد شل عزیستا او لیکن حس نو دا دویا مباشرات ورزش پی دا دی پا میس کی تیری دلی او نو خیال دوی کی دا چادنی زیکتا نو یو رکتا کی جاوہ کی وروانا او سیل دا پارئی دردہ او شروع بات یو میلئی اولی دل پا بازار کی او دے روان ور سرفوز دا حکومتا نو ناگان یو غلامی پا نظر شو او پا بولئی کی بخت لو ڈیر چاہت وے وجل قسم دا داغ بشر دے او چی میں خوبولی دلے کم صورتا نو کون تراغ لخ پل خاون تا دا سوائی او یو الگ تڈیر خیستا دینے آیا تا ورشدری طولی و آخلا پس روزرو او سوک لطا چی پورتا نشیپ قیمتا نو زلے خبر کی خان دی خوش آلی گی او چی ملاو شلو زمان دزڑ رائت الغرز چکاز اس کور ترا وستلو او دا اللہ پر یو کار کی ویک متا نو عزیز وائی زلیخی او لاب منشتا او دی غلام سر دیر زیات کو شفقات زلیخی ورطا ویر دما شوہرا او اس خفب مان نشی او سغتا نو ددغم او خوشالی بما سروی او کرم پورا بچی دد ویسا جات اے گلاب سنجی دا شیر نوایا او رب دکی دا پاشا آرو برکتا نو عزیز وائی زلیخی تش خبر او خپالن کوت دجل وگار زلیخی بی بی جول کرے ویو باغ او نال کرے پکے ار قسم شجر نو پدی باقی کور جول کو مزیدار او
چی پار مکانی اونے اونم بار راوی وائی چی اوئی دروازی وی اوری دل کے پدی اکڑا خباورا او نامی کی خود ددی بیت سرورا او یعنی داد خوشا لیا کور بیتار زلی خڑی رخیست و نہایت او ددی روخت یوسف پنظر آئے نو زلی خی بی بی دد کول پالنا او پا خوب کیلی دلے او ناموار پیغمبر یوسف دیر گران زلی خیتا او دد حسن پی دیر کڑے و اثر آئے نو محبت دا زلیخی بزیادی دلو او داش کواپ دی غریب پروار دا یوسف مخبت البندو پنقاب کی او چی بے مخل دا پردین را بارا نو زلیخ بد غمور کی ریتی دلا او تی اول بے غمو نپا جگار راز منی بے ساتل زال پٹا او پے پیغمبر یوسف دے نو خبران نو باتی نتا قدلی شو تمام اوی وی چی کار پکار دے مختصار یو رزی دروازی کلی دا کور بند او وخی کلو دا دا پار مقارر نو زلیخی مطالب او کلا دا دنا او شفی دامی پتا دوا رمال سار انکار اکڑلو یوسف علیہ السلام او ویل پنا گوارم پر ابغا نیا کبرا نو زمان دیر عزت کوی عزیز دا مصر او مناسب نا دے خیانت ستا دا شوار چی او سفن بیتری کم وقت اختی دلو او قدرتی لرکی دو باور تورا نو زلیخ بی وسروان ور بسیوا او دا قمیس نا اکلکو نیو پی غمبار کمیس اسلی دو دا شای موترم او عزیز ولان پا ورکے برابر نو دوارے اولی دلو لارو تان جب کی او پازید باندی ورد راغ لدما شار یوسفی چکڑی دی مطالب دا او دا گناہ بوجی ٹول دا دی پسر آئے نو زلیخی ورد ویل دا گناہ انگار دے او بندی واندی شی پا جیل کی برابر دا غزید زلیخی مکر سرگن شو او چی در روغی سمدستی جو کڑل پو نرائے نو یو ما شم دا غلط پروتو پزانگو کی او یوسفی دے بالو وی برابار اے گلاب دا ما شم خبر واورا او موجز شلخ کار دا پیغمبر نو غد پرکی دا ما شم سکوی گفتار او امتحان دا کریم رحیم ستار دا ما شم دا زلیخی دا ما مازوی و او پزانگو گو کی پروتو گلدن بہار آئے نو دی ما شم نازی زکڑلو پرسان او ما دا دی دوارو پراس کا خبردار دی ما شم ورسخ وگی خبری اکڑی آئے او کلو گویان الائی پرور دیگار آئے نو آتے ہوئی دا یوسف علیہ السلام او کمیس گورا عزیز پتلوار دا کمیس کوی دا مخی نشلی دلے او یوسف علیہ السلام بگنانگارا او کدر اسو نشلی دلے دا کمیسوی او زلیخ بگنانگا روی بیسیار چی عزید حالت دا دیکل معلوم او شری دلے کمیس رستو دا نامدار نو شمالو مرد بخپل دا حالت او دا غسین توراتا او شلک مار ورتوی زلیخ مکر دی دیر زیادے
او ډیر افسوس کوم ستا په دغه کارا زلیخی ورته ویل زما شوهرا او په وینا باندې مې وکه اعتبار زودند زما کړه طلب دی اوې خاوند په دې حال شا خبردارا نو از دویل یوسف علیہ السلام تا او د دې راز چرته کې مې کوي دار زلیخی توی بخنتی نو غواړا او تا الزام لگول دے پہ ایماندار نو رس پو رس پدا خبر خوری دلا او دا آواز خور شد مصر او پٹول خار ہم دا مصر خود دارن بویل او مناسب نخائی دی سرداکارا نو زلیخ دخ پل غلام باندی آشکا او بادشاہی کلی پتی موس کی دا دی پلار زلیخی چی دا خبری ووری دلی آئے او سلوی خزی را گنڈکل پشمائے نو ہاری خزی تے مالتا او چاڑ ورکا او ور توائی میوی پری کئی پکرار داغ وقت پی غمبر ناست پکوٹ کی او زلیخی جوک پا ڈول پسنگارا ورتے اوئی دا کوٹی نرا باہر شا او شیو سا بار کوٹی نا پتلوار چکم وقت دے دا خزی ہولی دلو اوخ پل گتی ٹولو پریکڑے وار پوارا نو چی پہنچ کی راغ لی بیائی اوائی لائے او دا بشر نہ دیکھو منگے قرار زلیخی اوائی داغ انسان دے او ملا مچ ماتوائے پا بار بار آئے نو آگا خضور توی چی دم روخ کی او ستا مقصد ولی پورا نکلو دل دار زلیخی ویل ما دیر کڑے طلب دے آئے او لیکن دپار دل کڑے دے انکار نو بیائی خضور تا ویل چی دامی وارے او کا مقصد می پورا نکلو جلو دار دے بقی چی آغا دم پا جیل خان کی او نن پر ان لرم دا دم رے اختیار نو زلیخی پا دغشان اکڑی خبر او خبردار شو تمامی دا مصر خار خلقوی چی نو خلقوی چی ترسو دیکی چھوینوی او دا خبر نختمی گی پیس لار رب تسوال اکڑو یوسف علیہ السلام او آئی خدایت زمانش مددگار جیل میں خوخ دے پزر چند راضی نیمان او لیکن دی عمل تنیما تیارا نو سمود پس دوکے دیانم جیل تراغلل او خبر ام دی ددی دوائڑو پیسرار یو ساقی وجوڑو البی شراب او بلوٹائی پا خول داو ددکار لو پا تومت باندی داخل شجیل کی دوارا او حوالات کی بوسو رزی سار یو رزی نان بایوی پیغمبر تائے او دا ڈوڈو شکور میں پسر باندی امبار نو دا ڈوڈائی مارغان تختائی زماد سرا او پا تابر میں ددی خوب ایک خبردار ہم ساقی ورطا دا رنگی بیانو کوئے اوز شراب جڑوں بادشاہ لمزیدار نو ورطا ہوئی یوسف علیہ السلام او کی دا وچی در تحال کمائی دار لیکن وورای دا دا غیبو علم ندے آئے او دا تعلیم ما ترا کر دے غفائے نو دی ساقی سب ملاخ پلو دشی او دا نان بائی بشی ورطلو سر پدار دخ پل خوب تابر مدغ دیرنو او پوے نا باندی میں او کلئی اعتبارا نو چی دالو یوسف علیہ السلام او دی ویل مونتو کی کول پا بار بار پیغمبر علیہ السلام مرکڑو جواب او فیصل دا مرشو پا دیکارا
نو یورت پاشا دی دوارا اغختلا او دی ساقی تا داسیو ویل سردار اے ساقی چی ما بوم بادشا تیاد کی او چی کم وقت پیشی اکڑے پا دربار نو بی گنای مراغل بندیوان ما او تیر کل ما پورا پینز کال پشمار ساقی لار بادشا بیرتا ہو دور کائے امنان بائی اغدام کلو لپ دارا نو دا خبر دا ساقی نشلیرا اولوی ازمی خود خالق پروردگار نو دے خبر کی نور تیر شلو کالا او غمی سچ دا چار بی مددگارا نو راوی بائی وقت دکی دی سامیان او دے برت میں شروع کرے او دے بیان بادشاہ اوی ما دے دا سے خوب لی دلے او خوب کی وین مسار بسار بغویان نو گورم دا چی سمنزر غالی تراغل او خوار گویانی اخوڑل پہغ آن گورم دا چی سمنزر غالی تراغل دا دے خوب در نپورتا گوارم تابی اپری وطن پتا جب کے وزیران نو دی ساکی تشور آیا دغا خبرا او چی او سفر تکم کڑے او فرمان دو ایل بادشاہ کستاوی اجازت او پا دی جیل کی او سڑے دے بندیوال دا خوب نو پا مان باندی پوئی گی او دا دی راز نبا خبر شمیرو بان ساکی لالو دا بادشاہ پیدل باندی او دروازہ کی دا جیلو درے دا غزوانا نو دا آواز کری چی یوسف علیہ السلام او پتا بیر خواہ خمستا شرین زبان دا باچا خوبی بیان کلو پیغمبر تا او پا جواب کی ورطا ہوئے قدر دال نو چی او کال فصلو نبخ کی گی او بیا بقات کوی دے پس دوران اشین بوٹے بداد مکزر غن کی او نبکی گی پا دے مل باندے باران نو دا دیغا مکر بادشاہ تا دا سوایا او استاد خود تابیر بخی جی دا غشان چھ ساکی کمبخ بادشاہ تا بیانو کوئی او حق دم اکل جاری دا غ اعلال نو ورشای دا غ سریرا ولی دا جیلا او دیر خوشا لکر مزر دا دا بیان دا بادشاہ استاز راغ پیغمبر لائے او ورطوائی بادشاہ غانی دی قربان نو دا یوسف امی نو دا یوسف عمر دا دیش کالو ندیاتو او چی کم وخشلو دا جیلو نراروان دے باچا ورطویل چی دین پسو تزما وزیر آزم شوی میرو بال نو مخین عزیزی مات کو دو دینا او قدرت ناجیبا دی در رحمان چے کمکار کی لرلو مارت او پر بادشاہ تی حق تجوید آیا نو ملتظم پا خزانو مکڑا دزمکی او شو منظور دا غدر خاص دا قدر دان رزش پی وزارت کی تیری دلی او مخ کی گور نزارو تا دا سبحان نو عزید مرشدو لیخ شوطری نپاتی او پلوی غم باندی اختاش و لدزان ہمیشہ بناستا والا رکو سوکی او سر بولک مجنون پا بیابار لچے کم جائے کے بدیکر ناستا والا او حغز بطری چاپے رو ما شمان زلیخ پوری بدیٹو کی کولی او ورسے ویچی او صفا غدے روا نو اشرفی بدی پذیری ورکولی او سر و مالی ترین دوار و قربان پیغمبر یو رس بلار تین دلو او زلیخی ورکنی ولی و میدان نو اشتر اغلو آگی اختلکی اونی ولی او شیوسف علیہ السلام ورط حیران دیجن پی جنی وائی چی تسوکی او سدی نم دے سدی کار سدی بیان
نو زلیخی ورطا ویل زلیخی ما آمالو سر ملتا دوارکلو قربان پیغمبر ورطا ویلو سندس شو اوائی ستائش کی ختم شو پدیشانا نو ورطا بیادی زلیخی نظر دس شو او ورطا وی جڑا کی اسو پنیران ورطا بیا بی چیزوانی دی چرت لارا اوائی ستا غم کی ختم شوی دمی مال نو ورتے بیا وی چی عثمانس غواری او زلیخیوی بس نکام دیرمان ورتا وی لیوسف علیہ السلام او ستا نکان جائز کی گی پیشان نو زلیخی تی مشرک ازان خبر کا نو زلیخی تی مشرک ازان خبر کا او عبادت لدی سات لی او دی بوتان پیغمبر تا زلیخی ورکلو جواب او شاب زرک کلی مرات بیانا نو چی اوسف نبی خبر شو پا دیان او یو سات شلو دزان سر ایران دغا وقت جبرائیل آغا داسمان آئے او پیغمبر یوسف تیرا اوڑو لفرمائے نو زلیخی چی کم درخاص کرد تاتا او منظور کرد مالک دا کل جان رب نسوالو کل یوسف علیہ السلام او دیل بیرت زوانی ورکل دا زمان نو ها غدم شل جنی دا سوار لسکالو او خوش آلی باندی شلو خاندان دا یوسف علیہ السلام پا وزارت کی او ها غکال دا کاسا لے شل روان نو او کالشو چی تیر کات شروع شو او ہر سرشو دا دیر غما پلرزان پیغمبر ارس کی خل با امانت او می سرخ دیکھو پتا برد دا ودان نو دا غلو التدام طول دا پلاسو او خوشان پرین دا خود پاک بندگان کاسانی عمر سید لیو اکنان تا او دا غو خود سخته او دا تاوان نو یا رضو یعقوب علیہ السلام ایز مازامن وار دا فرمان دا غلی دا پارا مصر تروان شئی او لوی سفر دا واق لیزان سرو خان نو امرا واق لیزان سرو وڑی دا گڑو او شای ملگری پا سفر کی دا کاروان غرز دا چی بنیا میر شتری نپاتی او شروان مصر تا دا غالس کسان او شوال ملگری کافلی سر پلار او سمر بور ترا سید نقصان دالس رونش داخل دا مصر خار کی او خیال کا وہ اس نظارو تا دا صبحان نو دال سرون شروان پا آغا دم او وڑی آغا خستا دزان سرم و کام چه دربار تا مخامخ شکم سغت او یوسف بی جندل دی پا آغا دم نو لیکن دی یوسف نبی نبی جندل او مخبا پٹو پا نکاب کی دا گلفام سلوی خال عمر میس کی و تیر شوی او پرد باو دا غوخ وزیر آزم نو بیایی دی تروٹے اکڑ لپنینا او تپو سکلو ترین شاہ موترام ورطوائی تا سشمار کی سوکسان یئی او دروغ موائی آلاتو آئے سمار نو ورطا دوی ویچی منگ دول سرنا اے صاحب پا بیانا دی پویا وام او زمان پلار پا دوانو سترگو دی مازورا او یو خدمت کوی دا آغا غنچا فما نو بل یو رور مو دے خوڑل شرم خانو او دیر نیاز بین رور زمانگ دول سام دا بیان چی دوی کول پا کم وخی او پا جڑا شلو یوسف پا آغا دما نو شو پس دل مخی دا اوخ پورا دروان او پا پردکی اوچو دستر گنام ورطا بیاوی یوسف علیہ السلام او پی مانی دا غلیل اس بدر کم نو بیا دا پارا چی رازی تاسو لسرنا او زان سر راولیها غیو لسام بیر تیکلا غوالی دوی تا واپس او دای خیالو چی دازک ورکو مات
او چی دوبارا شی سر زما درورا او اعتبار کل دا دوی پخلی کوام غرز دا چی کور تا دوی رسی دل او یو دیاوی حال بس بیانو ما نو پلی دو دا وڑای دوی شو دیر خوشالا او شکوی دوی کل ادائی پا حاغ دام پلار توایی چی پا خیر رسی دلو او دی دا مصر دا خارخ وزیر آزما نو ملمستیائی پا دیر قدر منترا کا او چیران منزاری تو عالم دا غلی پی مانی منترا کی لس او رات اوی چی او رور دستاسو کما نو زی اولاد با پشمار در کو محلا او چی کم وخرا ولیها غی اولاد سام ورت اوی لیاکوب علی سلام اولا ترنن می دیو سفیر ندے غما نو ماس پار لیو پتا سو پا دیر منا او روغ او جوڑ بران بوت للو سالیم بیا موی چی یوسف شر مخد خوڑ لی او آغرز می نیری گی دمات مای نو مسلاحات مو دے جوڑ کرد دا پارا او زماشم بنیامین کل پریدا مای اعتبار پتا سو نکوم زامنو او دا خبرستا سو دا کل من مای نو دی زامن ورطا اخوڑل کسمنا او چگر زو بید دانا سرمو کائم بنیامین روان دا پلار پا اجازت شو او شو داخل دا مصر خار کی کلو مائم لچی یوسف علیہ السلام علی درور او دیر خوشحال شو دا اللہ پلوی کرام لیکن دا یوسف نبی نبی جندلو او وقت پرکی دا پالا دے پو یوم نروٹائی دوی لپی غمبر کلل تیارا او ور توائی دو دو شئی روٹائی تسائم دال سرون جدا زان لکی ناس تلائی او بنیامین یوادی گر شو پوراما نو تپو سکلو تری یوسف علیہ السلام او اس پکار دے او مل گرے تالاو مائے بنیامین ور تپ چگو جڑ لے اے ساہی بدن نورس پا ماد غمائے نو زماغ پا لور دے خوڑ لے شرم خان او چی خائستاو دیر زما دڑ مرائے مائے لمی جاڑی چی آگر آسر نشتا او دانن زکز یوازی پاتے شمائے نو ور تاو ای یوسف علیہ السلام او کستا خوخوی نوزر بدر ارشام دی ماشم ورطا ویل چی اے دل برائے او دیر مشکور ستا دخوگو خبر یمائے نو منگا ٹولیو دا اسلام پا دل کی رونا او سنگ چی توائی دارنگ دی زگرام دا یاکوب او درائی لپی دانی او اصلی روز ما یوسف و محترم نو یوسفیو اسطارو ٹائی با ما سروی او بس دے او ذکر دا دوار اس تر گناہ مائے خیلوت گا کی زان لکی ناس تر تو آنتا او عبرت نا کوا کی بیانو مائے نو ورطوائی بنیامین خفگان مکا او زی یوسفیم دا غزیر در کوا مائے بنیامین پاوری دو دا سی تازہ شوئے او لکشی تازہ گلو نا پشبن مائے لو ورطے بیاوی زمان یاز بی نرورا او دی بلار شی او زتا سر بیام جواب برکلو یوسف علیہ السلام او دیر غم جل بزم انکلاروی سبو دم نو یوی لے دخت پا مرک تیارا او ورطوائی غلاک تھا بگی روائم پیمانی دغلی اول سور کی او کاسے کی خدا دد پا بار کے اوم نو شکن آن تروان دا یول سرونا او زی پلا رب نیامین و سرسام دے طرف نیو آز ور باندی اوشو او خلق وارد بادشاہ غلب ویگرم
نو د یوسف علیہ السلام په اجازت او ناګان یو اواز شلو چات د بادشاہ نه پټ شي پیمان دای او دی اواز په ټول راوستو هی بتای نو دال سن یو تربل شعران او چې په مونږ کې سو دے غل د حکومت بیا اواز کل کار چارا پیدا کرا او د اخبار بوی انعام د دو چتا نو دا یو لس پولیس فورن گرفتار کلن او کلا زیر پا خدمت کی دا ذرایت دوی ویل چی زمون دین کی دا کانون دے او غل بغلا کی دا مالک کوی خدمتا بادشاہ وی تلاش د مشر واخلے اوس پڑے تمام بارونا او سلامات پشاہی اذن دست چکن شروع شو او یو یو بار بیت پڑ دلو کت پکتا نو پا آخر کی نمبر راگ دا ما شمت او بادشاہ وی ورکلے تو لو ترو سایت آخر دا چی بار دا دیوز پڑ دلو او مخ کے گور نظارو تا دا قدرتا نو پیمان دا دا غلق شو سر گلدا او تمام رون شول سا کی ملامات بادشاہ دی رون تا مخو گرز ولو او ورتے اوی کار مکڑے دے غلطا نو ادر شو بنیا مل دی گرفتار شی او پری خودے بن شی دے پہی سورات دا غیر ورور توی اے عزیزا او سچ کی گیا غلی کھوی پا قسمتا نو یو سڑے زمون دا دی ڈلی نو آخلا او کڑی ہا دا غما شما پا زمانا تا لار دا دا بودا پستر گو دے مازورا او دا ما شم دا غیب لار کوی خدمتا نو سوچ چیستا خوخوی اغد زان سرکا او لیکن دے پری دکو در تا ملنا تا بادشاہ او ایل چی مونگا آغنی سو او گرفتار چی شد شکی پالتا نو نمنم کتا سو ہر سا ہر سو آئے او دا ما شن دے زبے ڈی روئے قومی زائت ولی فی الحال دے گیر شے پا کانون کی او پنی اومی دد کڑے دے دس خطا نو شمعو اوائیو چی یا با دے واپس کی او یا با زچ غوبا سمدائی بات حمل با اغر زوی طول خامل حضی او چی کم وقت کی زو آواز کڑم او چتا نو دا یاقوب علیہ السلام نسل کی داسی او حسوسی دا واقعات او دا حکمات آخری باب ملے سم کل روانائی او اس کی سب ختمی دوکے دا قربا نو سوسی دا واقعاتو حاغ وقت کی او دا یعقوب علیہ السلام دا خاندان اے دری نارچ کم سڑی کولائے او چی باور اگے دی نسل کی لسان نو ہیت آواز بائی دخلین نو خطلو او چی پشا بے ور تلاس کے خوپنان چگے اوی صدیرنو کی شمعون آئے او گوری دوی تال منا پا میدان نو افرائیم زوی دی یوسف علیہ السلام او پاو گوی کی خلاس دد غزوان دد دت غخور نشو پا عالم کی اوی ویل خرم قسم پا پاک منان نو پا دی مصر خار کی داسی معلومی گی او چی سوکست دے دیا قوب دخان دائن پا خپل میس کی دوی راجم پا جرگشو او یو دیا اکڑو دی ٹولو تا بیان نو پلار دمونگ نو آدھا ودا خستی او مخ کی تاسو سمرکڑے او دے نقصائے تاسو لار شای زبار و تلے نشمائے او دپلار مخ کے ملامت یم بیشائے یو دا شل پا مصر کی سار او شل دان کافلے سر روان الغرس کنان تا دیو اسی دل او دے دی خیر پیچی بس کبھی بیانا
نو پلار توائی خفم شی بابا جانا او یورا غلی تاتن فرزندان زید اغلاو کرد مصر دا بادشانا او بنیامین دیا والا کے بندیوان نو ور توائی کیا مل پا مونگ نکڑی او تپو سکڑ دا برکڑی او دا کاروان دا غوخت رین مخوارو لولو پلار او حیدری چ غیلارا تسمان نوی ویل افسوس دے پا فراق دا یوسف باندی اور میسو دی پلمبو کے دا اجران دا غوخی سپیل دستر گواری دل او پا یوسف بسی دے روکلو ارمان او شلو ختم آئی نظر دا دوارو سترگو او پار چارا زی درب لے امتحان دے زامن ورطا ہوئی زمون پلارا او تامیش کبھی او سو پاس خفدان نو تاجد دلا تروس دیر ندے او مونگا غم دا بنیا مین نو پلڑ زان ورطا پلاروی چی تاسو نا پوہی گے او زا پوہی گم دا طرف دا سبحان نو ایزا مازا من نوار لارشے او دا یوسف بطلا شکور نشی روان نا امید دا اللہ دا رحمت نشی اوڑا می دے دا یوسف غم کے اویزان نو آخر دا چی دوی دا کور را روان شو او شو داخل مصر کے بیا دا غا کسان وی ویل عزیز منگوان دے تکلیف تے او بودا پلار زمونگ جاڑی ہر زمان نو دا زمونگ روڑ زمونگ سر پریدا او رسی دل دے دیر منگا او تا نقصان دوی تا ویل یوسف علیہ السلام او تا سرور سر سکڑی دی پزان نورو یو ویو چی دا سواقی آتی او دا عزیز پا دی خبرا او شلی ران ورط دی اوی چی دا جوڑی یو سفی او زکڑیر دا تعجب دیستا بیار یو سف حاغ دم حجاب دا مخن لرکو او تا باوی چی نرخارا شو پاسمان ورط اوی زی یو سف علیہ السلام مان او یم غرزول تا سکوی تا دکن نو دا زمان فل سکرور بنی آمیر دے او دے زمان زڑگی تا دیر بے حد گران آغا دا میرون اخبو کی پری وطل او ور تیوی غلطی مکڑے دا قربان نو جواب بر کل یوسف علیہ السلام او ما فیرت مکڑا نصیب رحم رحمان اس الزام زمان بتا سو باندی نشتا او پا حالات مکڑی خبر دا بابا جان روحا خوی اوائی پستر گد مازورا اوستا فرا کی دی جڑلی او قدر دان جدائی دے معمول کرے دم رضیاتے او چپا مخی اوخی زیل کبارا لو پا جواب کی ورطا ہوئی پیغمبر ہوئے او واپسی تا سخ پل خور ہوئے تشیر وائن دا زمان قمیست دانا سر یو سیئے اوکڑی آزیر پا خدمت دا بابا جان نو ورطا وائی چی دارا کاغی پستر گوئے اوکڑی بینا با دی اللہ غنی سبحان کمی سوا خستن دی پا دیری زت او پا تن دی دوی شلد میں سر نرا روان لو یو دا ورطا ویل چیزا مارنو او مخی ماخ بل پار تکڑے او بیان چی او سف زمون نشر مخزے خوڑلے او نن قمیس بزوڑم دا قدر دان نو قافل پا خوش آلائی شل رخصت او دوی خو پرید چی پلا روی روان کور کے بال بچتے آقو بلے سلامی او چی پا ما بوی دا یو سف شرایان نو دی زامن ورطوی زمون پلارا او تلا پروتی پا غلطی
کسر گرزان ناگان یو داراو رسیدل اپلار توائی مبارک دیش قربان نقمیس واخل دیوسف علیہ السلام پاک اللہ اکرز منگ سر احسان آغا دم دا پیغمبر سترگی بینا شوی خوشالی شل دبی پخان دار نوم ویلی ورط داسی اخپل رورا چی ٹول ما ترازر کلی دا زمان آغا دم دی اخپلی گڑی اتڑ لی او لادل مصر توار زار زوانا نو چی یوسف علیہ السلام دوی نخبر شو او استقبال تا دخپل پلار شرار وان غرز دا چی شو داخل دا مصر خار کی او دا باکی عمر شو آل سا ساکنا نجوان دی ارد دا سیالی و خوش آلی و او تیر ولی زندگی دا اتمینان پیغمبر تخده می و دا صبر ورکا او پاک اللہ پرشو آخر کے میرو بان نو دا قصہ و ذکر شوی پس اورا کی او چی برتر ناصل قصائی لان ام نادل کخده دا پار دا عبرت او دول سمسی پارکے دا قرآن نو پاک اللہ دی اکڑی مونگ تا بخنا او شنصیب مجلتنا او در دعائنا موجودہ چی سمرہ ناس دی حاضرین موجودہ چی سمرہ ناس دی سامعین او رب دی ٹول پی دار غما پا امانا لو موجودہ چی سمرہ ناسی سامعین او رب دی ٹول پی دار غما او پا مان نم گلاب لرم لکم حقیقت او امتیم دا آقا آخر زمان